aspetti, poi una volta che stai becca. E mi già che metà. Ciao. E chi ne è? Via Peter. Mashallah. ماشاءاللہ میری جدا جدا دستا کن جی بابا ہاؤ گر آیا بس گر آیا بار گر آیا بس بس باقی ہیں بل بس درش دیا
اصلي. مال مال يا اخي الكابتن هوي. جك جك مير جك جك ما نكتين چڑھ چڑھ